Bismillahirrahmanirrahim. Dear student, مونږ په تیر کلاس کې DBMS او ډیټابیس دا ایکسپلین کړلو. او مونږ DBMS نه وی چې DBMS یو سافټویر یا یو ټول دی چې کومې مونږ سره یوز کیږي to create, to manage and to control database. اوس مونږ ګورو چې مونږ سره نورمالي د ډیټابیس چې کوم منیجمنت ټول دی یعنی DBMS دی د DBMS یې مونږ سره څومره ټایپس دي او د DBMS په بیس باندې بیا مونږ سره ډیټابیسز څومره دي. نو که مونږ وکړو نو مونږ سره DBMS په مختلف ټایپس کې ډیوایډ شوی دی. ډیټابیس منیجمنت سیستم یې مونږ سره مختلف ټایپس دي لکه هیرارکل ډیټابیس منیجمنت سیستم. کله چې مونږ سره ډیټا دا ارګنایز کیږي په یو ټری لایک سټرکچر کې نو داسې قسمه ډیټابیس ته مونږ یو دغه مونږ یو هیرارکل ډیټابیس او هغه سیستم چې په کوم کې مونږ سره هیرارکل ډیټابیس جوړیږي هغه ته مونږ هیرارکل ډیټابیس منیجمنت سیستم یو. په دغه کې مونږ سره each child has only one parent په پیره چې کوم مونږ سره هیرارکل ډیټابیس منیجمنت سیستم د هر چایلډ لپاره مونږ سره یو سنگل پیرنٹ وي. دویم مونږ سره کوم وکړو مونږ سره نیټورک ډیټابیس دی. نیټورک ډیټابیس کله چې مونږ سره ډیټا ارګنایز کیږي په ګراف سټرکچر کې او a child may have multiple parent. Such type of database is called network database or DBMS, which is used to maintain, to create, to manage network database is called network DBMS. بیا موږ سره relational databases دي. relational databases موږ سره هغه database دي چې په کوم کې موږ سره data دا په ټیبل کې په رو او په کالم فارم کې سٹور کیږي نو داسې قسمه ډیټابیس ته موږ یو ریلیشنل ډیټابیس. دغه کې موږ سره SQL او موږ چې کوم تاسو دا کورس ته دا ریلیشنل ډیټابیس منیجمنت په بیس باندې دی. دغه لپاره به موږ استعمالو SQL سټرکچر کوئری لینګویج. خو دا نه علاوه موږ سره بیا 𝓬𝓲𝓰 او بل ټایپ هم د DBMS او د ډیټابیس ته object oriented database. کله چې موږ سره ډیټا object په فارم کې دا سٹور کیږي نو داسې قسمه ډیټابیس ته موږ یو object oriented database او هغه سیستم چې کومې موږ سره مینټین کوي object oriented database هغه ته موږ object oriented database management system یو. complex application لکه ملټي میډیا سیستم په دغه کې موږ سره object oriented database management system او DBMS database جوړیږي. بلې موږ سره NoSQL database دی. NoSQL database لپاره موږ سره DBMS چې کوم استعمالیږي لکه MongoDB شول او Redux شول لکه څرنګه د ریلیشنل DBMS ریلیشنل database لپاره ریلیشنل DBMS Oracle, MySQL, SQL Server, MS SQL, MS Access دغه نه علاوه PostgreSQL دا ټول موږ سره ریلیشنل DBMS دي. او NoSQL based databases چې کوم دي دغه د مینټین کېدو لپاره کله چې موږ سره په ډاکومنٹ فارمیټ کې یا په نان ټیبولر فارمیټ کې ډیټا سٹور کیږي کله چې موږ سره د کی او د ویلیو په شکل کې ډیټا سٹور کیږي نو داسې قسمه ډیټابیس ته موږ یو داسې نان ټیبولر فارمیټ ډیټابیس ته موږ یو NoSQL ډیټابیس دا موږ سره نورمالي ډیزاین کیږي د بیگ ډیټا لپاره او چې څومره ماډرن اپلیکیشن دي د ماډرن اپلیکیشن لپاره او دغه لپاره موږ سره MongoDB دا یو فیمس موږ سره لایسن فری ټولز د چې په دغه باندې موږ NoSQL بیس ډیټابیس کریټ کولای شو او دا موږ سره بیس کیږي په JSON فارمیټ کې او چې کله مطلب موږ ته ښکاري ډسپلی موږ ته په JSON فارمیټ کې وي انټرنلی دا په بیسن په باینری جاواسکرپټ object notation فارمیټ کې موږ سره ډیټا پکې سٹور کیږي. نو که تاسو جاواسکرپټ ویلئ نو بیا به تاسو ته MongoDB ډیټابیس منیجمنت سیستم کې به ډېر مشکل درته نه وي. ریلیشنل ډیټابیس نورمالي که زه په ډیټیل سره لږ نور هم ایکسپلین کړم دا موږ سره سٹور کوي ډیټا په ریلیشن کې یا ریلیشن ته موږ ټیبل هم ویلی شو. دغه نه علاوه دا ټیبل کې موږ سره ریکارډ وي ریکارډ موږ سره رو شکل کې وي او کالم پکې وي کالم موږ سره فیلډ وي. اوس دغه نه علاوه دا موږ سره په دغه کې چې کوم لینګویجز استعمالیږي دغه کې ډیټا ډیفینیشن لینګویج ډیټا مینیپولیشن لینګویج ټرانزیکشن کنټرول ډیټا کنټرول لینګویج دغه نه علاوه ډیټا کوئری لینګویج نو دا 15 قسمه لینګویج د SQL سب لینګویجز دي دا استعمالیږي د ریلیشنل ډیټابیس منیجمنت سیستم لپاره. په دغه کې موږ سره په ریلیشنل ډیټابیس موږ سره یو پراپرټي ده چې موږ ورته ایسیډ پراپرټي یو. ایسیډ موږ سره څلورو ورډ ابریویشن ده اټومیسټي کنسسټنسي isolation durability. کله چې په یو سافټویر کې یا په یو ډیټا کې
سپورټ د ایسید پراپرټي وي نو هغه به موږ سره ریلیشنل ډیټابیس وي. هغه کې هر ریکارډ به اټامیک وي، هر ریکارډ به کنسسټنټ وي، هر ریکارډ به آیسولیټډ وي د بل نه، او هر یو ریکارډ به موږ سره ډیوریبل وي، لانګ لاسټینګ به وي. موږ سره بیسټ اپلیکیشن requiring strong consistency لپاره موږ سره چې کوم بیسټ اگزامپل دی دا ریلیشنل ډیټابیس دی. یا موږ ویلی شو چې دا موږ سره یو سویټیبل DBMS دی د سټرکچر ډیټا لپاره. MySQL او Oracle SQL سرور د دې الریډي تاسو ته ښکاري په سلایډ باندې. ښایي دغه نه بعد موږ سره چې کوم د NOSQL بیس ډیټابیس دی دا موږ سره په نان ټیبولر فارمیټ کې په ډاکومنټ یا په کی ویلیو یا په کالم بیس یا په ګراف په دغه مختلف شکلو کې دی موږ سره چې شی کی دا موږ سره ډیټا سټور کوي. دغه نه علاوه که موږ وکړو موږ سره چې کوم NoSQL بیس ډیټابیس دی it does not always require fixed schema. دا موږ سره چې کوم ریلیشنل ډیټابیس دی دا فکس سکیما ده. NoSQL بیس ډیټابیس دا فکس سکیما نه ده. خو بیا دغه نه علاوه موږ سره چې کوم NoSQL بیس ډیټابیس دی دا د لارج سکیل ډیسټریبیوټډ ډیټابیس سیسټم د ډیزاینینګ لپاره بیسټ آپشن دی. های سپیډ اسکیلیبیلیټي سپورټ یې موږ سره په NoSQL کې زیات دی ایز کمپیر ټو ریلیشنل ډیټابیس. دا بیسټ آپشن دی د سیمی سټرکچر یا انسټرکچر ډیټا د مینټین کېدو په باندې اپریشن کېدلو لپاره. نارملی دی موږ سره افنلی دا یو ماډل فالو کوي چې موږ ورته بیس ماډل یو، یعنی بیسیکلی اویلیبل سافت سټیټ ایونچل کنسسټنسي. نو دا موږ سره د بیس چې کوم مطلب دلته ګوره څلور ورډ دي په دغه بیس ماډل کې BASE. BA مطلب دی بیسیکلی اویلیبل، اس مطلب دی سافت سټیټ، او دا چې کوم ای دی موږ سره ایونچلی کنسسټنسي دپاره. اگزامپل یې MongoDB د باره تاسو ته ښکاري 𝐾𝐚𝐭𝐴، Redux، 𝓬𝓱𝓪𝓷𝓚، HyperTable، HDFS دا ټول موږ سره یا GFS شولو دا موږ سره اگزامپل دي د NoSQL بیس ډیټابیس. نو هوپفولي چې تاسو ته به ډیټابیس DBMS او د دغو په منځ کې چې کوم ډیفرنٹ دی دا به تاسو ته په دغه ایکسپلینیټري ویډیو کې کلیر شوی. جزاک الله خیر.